أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شروكم پناما ده غرب چه ده كل عالم مالك ده درود و سلام لهم ده كائنات پسترنا خود سيد الكائنات صلى الله عليه وسلم بانده پنا وان ده پفتانو ده دشمنانونا قدرمنو زو ده تأثير انبار سروشا جدي کلي ده غطول و سپنگيرو دلتا ناستو مشرانو درانو عزتمتو کشرانو او تکلز وانا مدیر زیت شکریا دا کوم چې مونږ له دې پروگرام دلته بلنه راکړل او مونږ یې دلته راوستو قدرمنو سم چې تاسو معلومه ده هرې غونډې باقاعده غاز د تلاوت کلام پاک نه کیږي زه خواست کوم افار یا بیت چې هر راشه وي دې غونډې باقاعده غاز د تلاوت کلام پاک مو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. العلي العظيم. لانا مشروك للغفتار رب واحد دے لا شریک کل مختار چې دا ټول صفت الله لره موقوف دي نو بیا ولی غیر الله کل مددگار. د تلاوت کلام پاک نه بعد د روایتو تر مخه قربا ملمنو تستړي مشي وای زه د دې پروګرام قربا مشر ایسګل جی ته خاص کوم چې غراشي راغلو ملمنو شکریا ده کی او مو تستړي مشي وای. چنانی مانر آده او خلی مشی پا خیر آده او اللہ زگران شی او خلی پشان دارا چنانگم دو وطن تر سکر شد او ملحبیب تستلی مشی ویل قدر منو یو شایر ہوئی چی یو سلزل فلاش مسلمان چی زیزا و ما بانده بخدیش میرمان چی زیزا او تماس آئیل طولی پی بار بار وای چی زم تچانی و لیزا جانان چی زیزا. مهرباني د دې شروع باندې قیم تفاس کوم چې غره او دت فعال باقی د سره تر څو د دې جاتو شکر گزارم چې راځمون دې پس مندال اخی قرار او زمون پختنه نو زمون خو دې دې د مخکنه مرګ راو او مرګره پاتې شو ان شاء الله اوس به مونږ مرګري بیا به مونږ مرګري او دغه د خاندان مو مرګري علاج یو کس ته کدا لاړ شي د مسیح مو مرګري دا زموږ کې حاضر دي زموږ مرګره دي او ان شاء الله مونږ ټول خون ته دا سوال کو چیرې په ګڼه ګلو او کار نه کیږي اوټ به ایمانداري سره ورکړي او د څه وکړي چې ار رسته کل کې فلم ورکوي په دې سره ډېر بد ښکار ځکه چې کوم منزل کې روان شي هغه منزل پورې اخري سره پورې لاړ شي نو د دې خاندان زه تاسو ته ذمهواري درکوم چې ان شاء الله د ده په خاندان کې به دولمباري نه وي نو تر مرګه پورې به ستاسو مرګری او کومه ژبه چې څه وکړه او به د رښتیا وي او به د دروغو نه وي نو زما کومې خبرې مې چې وکړې غلطې دي نو تاسو یې په صحیح مقرر کړئ ځکه چې زه بیمار سړی یم ملا مې خرابه ده د ټولو خلکو نه بښنه غواړم
او څوک چې دې زیات راغلي الله دې هغوی مالی جانی حفاظت وکړي او الله دې سنیټر صاحب په دې کار کې کامیاب کړي د دواړو تحصیلونه دې الله کامیابي ورکړي او الله دې دا زموږ داسې سربراه جوړ کړي چې په ټول قام باندې یو شان نظر وساتي نو بس نور څه نه راځي تاسو د ټولو نه بښنه غواړم او معافي غواړم د الله په امان ډېر خوب مې لیدلی په خوبونو پسې اور بلېدو زما د ژوند په ارمانونو پسې اور بلېدو ملا صاحبه چې د دغه خوب تعبیر بسوي تنې پرتې وي په سرونو پسې اور بلېدو او دا شعر دې ډالۍ وي ناظم صاحب ته چې ملا صاحب ستا په کور کې خو لوګې قدرې بل نه شو بوشکي الوتې په سکولونو پسې اور لګېد په دې شعر باندې اختشاجي ته خلاص کوم چې غره بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وطولنا الأول خو دلتا چه سمرا دا تمان خيل قوم مشران پشران ناغلی دي دا غوی لوش لوی مشر عجیس یا پستیج ناس دی آغس نور سپینگیری دا غوی او دلتا راغلی چه سمرا الکان دی زوانان دی دا غا طول و دیر شکریا چه منگ یه رو خوختو دیر انتظار او کو لار کچوی اغیر که منگا لگ لیت رایو مافی غوارو لکسن چه تاسو تمالومه دا د 2024 سلیکشن دی هلې ځلې شروع دي کاروان یو جماعت دی د ډیسټریکټ په سطحه باندې هغه هم په دې الیکشن کې خپلې ایسایي په خدمت په بنیاد باندې د کارګرګۍ په بنیاد باندې د موږ نه مخکې اویا کاله خلکو حکومت کې پاتې شوې د زیان راروان دي تر د مشرف څه راروان دي د نواز شریف څه خو تاسو به لیدلي چې دې ډیسټریکټ ته خیر نه دی راوړی د موږ نه پس څه خلک راغلي وو د پولیټیکل ایجنډ نه واله د صدره پورې څه حکومت راغلی وو او هغوی ډېرې دعوې کړې وې چې دلته به موږ ایرپورټونه جوړوو د ریل پاټلۍ به چلېږي اټو ته به هلیکاپټرو کې ځئ او ډېری ته به جازونو کې ځئ خو هغه یوه وعده یې هم دلته پوره نه کړه یونیورسټۍ به جوړوو ګورنر هاوس نه به ویل یونیورسټي جوړوو صدر هاوس نه به مطلب دی چې یونیورسټي جوړوو نه هغه ګورنر هاوس یې اخیره کې د ملزانو او مطلب دی د سرکانو ګاډۍ کې جوړې کړې وې شرابیان پکې پراته وو تاسو ته معلومه ده هغه خبره به ټولو ته اورېدلې موږ دا کاروان چې دی دا بس د ډیسټریکټ معمولی سیاست کوي چې د ډیسټریکټ کې څه دي هغه کوي او تاسو به وینئ چې د پلانګار نه واله د بیزو د هغه سره پورې د سرلړۍ نه واله تر د میچنۍ د ورسکروړه پورې د ورسکسي نه پورې چې دا څومره علاقې دي دا راپاسېدلي دي او یو اواز شوي دي چې سنیټر الهي الرحمن او کاروان پسې روان دي د دغې په برکت او د دغې په دې ډېر مقبولیت باندې بعضې خلکو وار خطا شوی دی بعضې هغه خلک چې ډېر عزتمند خلک وو ډېر د کار خلک وو ډېر ښه سیاست یې کوو هغوی باندې څه چل شوی په اوتوبه او توسر دي ډېرې بې ادبي الفاظ استعمالوي جومات ته نه ګوري بې ادبي کوي په میدان کې بې ادبي کوي روح کار ته غلط وایي سره د دې نه چې دا د هغوی جامې سمخه نه ښکاري باز خلک دې اوسې نوې خبرې شروع کړې دي تیر ځل چې په اټاره کې راغلي وو ویل موږ ولسې جنجنډه منشور راوړی دی د اسمان به راکوزوو او دا تاسو به ستورو ته خېجوو او دا خبرې یې کولې هغوی اوس هغه هر څه پرېښودل دې مې غر کړو مومندین کې د مومند ذلې تبعي وکړه د عثمان خیل قوم د پنډیلۍ د اخبران خیل د ایساخیل او د لمنې پړانغارانو تبعي وکړه دې څه چې راغلی پنډو هغې خرڅ کړو دې څه چې راغلي کومې روپۍ وي هغې ووهللې د دې نه علیحده وله په دې ډسټریکټ کې دا سرک چې دی دا چې موږ کله په اټاره کې الیکشن پرېښودو او موږ الیکشن له راوتلو د دې یو ارب روپۍ راغلې وي دا ټول وزیر اعلی له په تخپه کې ورکړې چې سواب کې ولګولې او څه په نوخار کې ولګولې او څه په سوابۍ کې ولګولې څه اسد قیصر ولګولې څه پرویز خټک ولګولې او موږ یې په دوړو کې پرېښودلو راشئ یو بل سرک د خاپخ هلته وګورئ یو کیلومیټر له داسې رال تا به ویل چې زل مومن یې دغه جوړ کړو فرانس او برتانیا د هغه سرک ابتدای وکړه هغه چې تلي دي سوجه دوړې دي موږ یې په دوړو غر کړو بیمارانو کړو ټول زقام والي څه څوکړه د الله د مارې باران نه کوي او څه د دوی وزیر اعلی روپۍ تښتولي دي هغه یې ټولې مطلب دی په نوخار او په دغه کې لګولي دي په سوابۍ کې سواب کې چې دي دا یې وزیر اعلی لګولي او وزیر اعلی هم ته وتښتېد په نوخار کې دغه لګولي وفاقي وزیر دفاع لګولي نو دا قوم دا په دې خبرو پیډیا په نوو دوکو کې نه پیروزي اوس یې لا بل شوشه شروع کړې ده چې پلان کې به خلاصيږي او به ازادي او به یو ځل خو مزاج کړې ده ځکه کته څو کړې څه کار یې کړې نه یې کړې به ازادي ګوډال د دوبرځي په شل سره دا موږ ازادي او به مطلب ده چې څلور کاله تیر شي اوس به بل ډرامه راوړي نو اوس یو ځل لګې دی پاکستان او پاکستان او پاک تاسو په پاکستان منو
کله چې مطلب دا لري پوجن بینونه پاس کول دا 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 تونو ام تاسو له مطلب دا دا پاس کړ چې اوس په تاسو راګیر شو نو چې وای چې دا ناجیزه دي او دا وران کار دي نو له هغه کاروان تراشي کاروان د کار خلک دي که کار واړی نو کاروان نه واړی په دې ډیسټریکټ کې په دې تحصیل امبار کې شکر دی چې د 2013 نه د 2018 پورې دې کاروان څه کړی دي نو دا به زموږ بل جماعت نه کړي چې په 15 کاله کې څه کړي دي کم نه کم چې هر کلي له ورځي هر خیل له ورځي هر دغه له ورځي نو په هغې کې به یو داسې نښه وي انشاءالله چې هغه به مطلب د کاري خو بیا هم هغه حکومت چې دی هغه ډېر کمزوری و کاینده لپاره تاسو مطلب دا دی د صوبایي سیټ نه عباس رحمان د قومي سیټ نه بلال رحمان او د اپر نه هلال رحمان د صوبې نه دا درې ورونه کامیاب کړو نو په مرکز کې او په صوبه کې به زموږ یو مضبوط قوت وي چې هغې کې به مطلب دی د صوبایي وزارت صوبایي وزیر اعلی مشري یا وفاقي وزارت وفاقي مشري دا به میلاویږي او د ډېر چې څومره پیسې دي د دې مومند قوم بیا خاص کر د دې درېو قومونو او کمې پیسې چې په دین کې بندې دي کم ترقیتي کارونه چې هغې سه اوهنیم اواته اربه روپۍ راغلې وې هغه به انشاءالله دا سړی راخلاصوي که تاسو کامیاب وو تاسو نن څه وعده ده که نه چې کامیاب وو بیا انشاءالله وټ په کاروان رحمان له ورکوئ انشاءالله چې ورکوو بیا وسلام.